الحلم سجیۃ فاضلۃ، الحلم صبر چې دی برد باری چې دا سجیۃ دا خوی او اخلاق دی فاضلۃ ډیر غورا، یعنی دا ډیر غورا عادت او خوی دی. سجیۃ لاندې لیکل دی خلق و طبیعت، خلق اخلاق او تولیش او طبیعت چې کوم دی د انسان عادات او طبیعت تولیش. نو مطلب دا دی چې الحلم برد باری یعنی صبر کول چې دی، سجیۃ دا خوی دی اخلاق او عادات دی، فاضلۃ ډیر غورا، الحمیۃ پرهیز چې دی پرهیز کول لاندې ولنه پرهیز دی کلم دی. رأس سر دی کل دواء د هر دوايا سر هغه پرهیز دی. المرء يقيس على نفسه، دی خبره کې ډېر لوی مطلب دی. هر انسان په خپل ځان باندې بل قیاس کوي، یعنی مطلب دا دی چې هر انسان خپل ځان ته ګوري او د ځان په شان د نور خلک هم ګڼي. که یو انسان په خپل باندې خوي د په نظر کې نور خلک هم ښه ښکاري، او که یو انسان په خپل باندې بد وي د په نظر کې هر سړی بد راځي. که یو انسان په خپل کمقل ته هر سړی کمقل ښکاري، او که یو انسان په خپل هوښیاري ته هر سړی هوښیار ښکاري. چې یو انسان په خپل باندې سپک وي ته په نظر کې هر سړی سپک ښکاري، او که یو انسان په خپل باندې درون وي ته هر سړی درون ښکاري. خوشحال بابا څه وایي؟ وایي خوشحال خان خټکا په درنو درون او په سپکو سپکا، چې څوک درونی تا ته هم درون نظر باندې ګوري، او چې څوک په خپله بې عزته سپک وي تا ته هم سپک ګوري. دا چې کوم خلک نن انبیاو ته سپک ګوري، اولیاو ته سپک ګوري، نو دا په خپله د خدای په نسبت باندې سپک دي، نو دې ځکه د نیکانو ته سپک نظر یې کوي. هر انسان په خپل ځان باندې قیاس کوي چې دا زه څنګه یم لیکن داسې به دا نور خلک هم داسې نه ده. هر انسان په خپل ځان باندې بل لګیا دی، مطلب قیاس کوي نه د ځان په شانې ګڼي. نو دلته وایي المرء سړی چې دی یقیس دی قیاس کوي علی نفسه په خپل ځان باندې، د بلم په خپل ځان باندې قیاس کوي، یعنی بلم د ځان په شان ګڼي. او هر یو جنس د خپل جنس سره هغه پرواز کوي، میلان کوي. هر یو جنس د خپل جنس ته میلان کوي، دا یاد ساتئ. بس هر جنس خپل جنس ته میلان کوي. څه مطلب؟ شاعر وایي فارسی کې یو شعر دی، وایي کند هم جنس با هم جنس پرواز، کند هم جنس با هم جنس پرواز، کبوتر با کبوتر باز باباز. وایي هر یو جنس د خپل جنس سره الوزي، کونتر د کونترو سره الوزي او باز د بازانو سره الوزي. تاسو به د کونترو په سیل کې سره کارغان نه لیدل چې شپه ورځ د کونترو سره کارغان وته په سیل کې ورسره تاویږي. کارغه د کارغانو سره یو ځای ګرځي، کونتر د کونترو په سیل کې الوزي، مرغه د مرغو سره. نو هر یو جنس د خپل جنس سره خوشاله وي. که تاسو یو کس معلومول غواړئ چې دا ښه دی که دا بد دی، نو وګورئ چې د ناس ته پاس ته زیات تر میلان د چا ته دی، میل جول چا سره دی. د چې میل جول چا سره وي هغه خلک وګوره، هغه ښه خلک وي نو دا سړی ښه دی، ځکه دی خپل جنس تمایل دی، دی د نیکانو سره کینی. او که نه د میل جول د بدانو سره وي نو دا کس په خپله باندې بد دی، دی ځکه د بدانو سره کینی. تاسو خپل ځان ته وګورئ، که تاسو زیات شوق د کتاب سره وي، د قرآن سره وي، د حدیث سره وي، د دین سره مو وي، د منځو د ذکر او تسبیح سره مو وي، نو تاسو بیا دیندار یې ښه یې. او که نه زیات شوق تاسو ټي وي سره وي، موبایل سره وي، ریډیو سره وي، ګانو سره وي، میوزیک سره وي، نور دغسې ګنده شیزونو سره وي، نو تاسو بیا ګناهګار یې. د خدای په نسبت باندې بیا عذاب د الله دې مساتي. ځکه هر یو جنس خپل جنس ته میلان کوي. نو که یو انسان ښه و دی به د ښه کارونو طرف ته میل کېږي، او که یو انسان بد و دی به بد کار طرف ته میل کېږي. الجنس هر یو جنس یمیلو میلان کوي الی الجنس خپل جنس ته، هر یو جنس خپل جنس ته میل کېږي، هغه طرف ته دی ورځي. الکریم اذا وعد وفا،
الکریم نیک انسان چې دی اذا وعد کله چې وعده کی وفا نو بیا خپل وعده پوره کوي. وفا معنا چې وفاداری کی په خپل وعده باندې. وفا د ماضی صيغه ده د وفاء نه. الوفاء وفاداری کول. نو د نیک انسان یو علامه دا ده چې کله دی وعده کی نو بیا خپل وعده پوره کوي. او د منافق یو علامه ده چې کله وعده کی نو وعده نه پوره کوي. نو دا کریم د منافق ضد دی. منافق سره خپل وعده نه پوره کوي او د نیک انسان علامه بداوي چې کله وعده کی نو خپل وعده پوره کوي. الکریم شریف انسان یعنی نیک انسان چې دی اذا وعد کله چې وعده کی وفا نو بیا خپل وعده پوره کوي. الحکمت حکمت تزيد زیاتوي الشریفه شریف انسان لرا شرفا شرافت نورم زیاتوي. اوس ګور یو انسان دی هغه خسړی دی خکس دی شریف انسان دی خو چې کله دی یو حکمت زده کو یو کمال زده کو لکه علم زده کو یا د الله تبارک وتعالى یره تراغه یا د دنیا بل یو نیک کار کی کمال پیدا کو لاس ته یو هنر راغی نو د هنر راتلل یا د علم زده کول یا خدای ترتیب پیدا کېدل د عزت نورم زیاتوي. خو انسان سره چې کله حکمت لاس تراشي نو د حکمت راتلل لاس ته د عزت او شرافت نورم زیاتوي. الحکمت حکمت چې دی حکمت یره د خدای تم ویل شي علم تم ویل شي. تزيد زیاتوي الشریفه شریف انسان لرا شرفا شرافت ور نورم زیاتوي. حکمت سره د شریف انسان شرافت کې عزت نورم زیاتېږي. الدنیا بالوسائل لا بالفضائل دنیا روانه په وسیله ده په فضیلت باندې نه روانه په فضایل باندې. دنیا په وسایل جمع د وسیله ده وسیله یو ذریعه ته ویل شي نو دنیا په وسیله باندې روانه ده. او نن سبا څه وسیله نه مني دی وسایل لاندې ورسېږي کې جمع وسیله دا وسایل جمع د وسیله ده. او نن سبا خلک وسیله نه مني فضایل بیانې فضایل اعمال ګرځي. نو دنیا په فضایل باندې آباد نه ده دنیا په وسایل او په وسیلو باندې آباد او روانه ده. الدنیا دنیا چې دا یعنی آبادی د دنیا چې دی بقا د دنیا چې دا بالوسائل دا په وسایل سره ده چې یو انسان وسایل ډیر وي ور سره ذریعه د دنیا د کمایو د پیداوار ډیر وي ور سره نو دغه چې کوم دنیا لا ډیر راځي. او که یو انسان هر څومره فضیلت لري خاوند د فضل له وسایل د دنیا د حصول ور سره نشته د لاس ته دنیا ناراضي. څه مطلب یو انسان ډیر لوی شان لري ډیر لوی عالم دی یا ډیر لوی ولی د خدای دی خو د دنیا د حاصلولو کوم ذریعه نشته یعنی کاروبار نه کوي نو دنیا د لاس ته ناراضي. دنیا لاس ته هغه چاته راځي چې کم سړی د دنیا طلب کوي او بیا چې کم دی د هغه د لپاره وسایل او ذریعه پیدا کوي او خدمتونه کوي یا کار کسب کوي یا مطلب نور داسې تجارت شروع کړي وي نو دا یو وسیله او ذریعه ده چې انسان لاس ته بیا دنیا راځي. دنیا چې راځي نو دا په یو ذریعه پسې راځي یو کسب پسې راځي. دنیا د چا په شان پسې نه راځي د لوی شان خاوند د پسې دنیا راشي. الدنیا دنیا چې د مزرعه الاخره دا زید کروندې د آخرت چې کوم ځکه خلک کرونده کوي یعنی فصل کوي هغه څه شي دې پټه ورته وایو د دنیا د آخرت د پاره پټه دي. الدنیا دنیا چې دا مزرعه الاخره دا پټه د پاره د آخرت ته لاندې لیکي کش لاندې ورسې کېشت یعنی مطلب فارسی زبان نه کنه زید کروندې یعنی مطلب فصل پټه دنیا د آخرت پټه دي. اوس ګوري خو سوچو کوي یو انسان پټی کې غنم وکړل غنم نو دا غنم چې واچول وی کړل د دې غنمو خدمت کوي دینه ګنده بوټي وباسي واخت نه وباسي ټیم په ټیم ورته ګوډ کوي ټیم په ټیم ولوبو ور کوي نو دې پټی کې چې دا فصل کم زرغونی کې دا څه شي وي دا به جواری کور بشي وي که غنم وي غنم به وي کنه ځکه غنمي کړلی نو دا ولا غنم کوي. او که یو انسان دې پټی کې اوربشي وکړلې اوربشي
او دې خدمت کوي دې ماته د ځان سره لګي و چې دا به مال سبا غنم کوي نو وربشي چرته غنم نه کوي د چې په څه کړل دی به کوي یو انسان نری جوار په پټي کې واچي او دې و چې دا به مال غټ جوار کوي نو تو کوم د نرو جوار اچولې دی او دې په تمه د غټ جوار دی نو دا سړی لیونه شوی دی د دماغ علاج پکار دی چې کړلی نری جوار دی او تمه د غټ جوار کوي کړلی وربشي دی او تمه د غنمو ته نه کوي نو غرض می دا دی دلته چې یو انسان په دنیا کې ټول عمر ګناهونه کوي بد اعمال کوي د خدای عبادت نه کوي د خدای نه یریږي نه او دې بیا تم آخرت کې د بخښنې د جنتونو نه کوي نو چې کوم انسان په دنیا کې ګناو کړل ګنایو کا نو د پاره ځای په آخرت کې جهنم دی او که کوم انسان نیکیو کړي د نیکه کور بیا جنت دی نو غرض دا دی چې په پټي کې غنم کړي غنم بکیږي او که جوار دی کړل جوار بکیږي نو کله ته د خو کو په آخرت کې به خبرت له ملاويږي او کله ته د بدو کو نو په آخرت کې به بد بدله ملاويږي بس دې څه کوي الحلم حلم چې دی بردباری یعنی صبر چې دی سجیتون دا خوی اخلاق فاضلتون در غورا خوی و اخلاق دی الحلم حلم سجیتون عادات او اخلاق دی فاضلتون در غورا الحمیتو پریز چې دی رأسو کل دوائن دا سر د هر دوائی دی المرء سړی چې دی یقیسو دی قیاس کوي یعنی د ځان پشان غنی علی نفس بل لرا قیاس کوي علی نفسی په خپل ځان باندې یعنی دې بل انسان هم د ځان پشان غنی المرء سړی یقیسو قیاس کوي علی نفسی په خپل ځان یعنی دې بلند د ځان پشان غنی الجنس هر یو جنس چې دی یمیلو میلان کوي ال الجنس خپل جنس تا کونتر د کونتر سره لوزي باز د باز سره ټپوس د ټپوس سره الکریم نیک انسان اذا وعدا کله چې وعده کی وفا نو بیا خپل وعده پوره کوي الحکمت حکمت چې تزيد زیاتوي الشریفه شریف انسان لرا شرفا شرافت نورم زیاتوي الدنيا دنیا چې دا بالوسائل دا په وسیله روانه ده لا بالفضائل دا په فضیلت باندې روانه نه ده الدنيا دنیا چې دا مزرعه الاخره دا زید کروندې د آخرت ته یعنی دا پټې د پاره د آخرت ته کدی پټی کې د خوشی زو کړلو سبب د لخ فصلو کی او که خراب دیو کړلو خراب بکې او کوم دا څه شاړو بنجر د پری خونو بیا پکې ګند بوټي واخ کیږي نو مطلب دا دی کدی دنیا کې د ښه عملو کو خو سزا خو بدله ملوش کبد عمل دی کو بد سزا ملوش او کوم دا چې پری خو نو په آخرت کې به تم بیا د خدای د رحمت نوم دا څه پاتې شي بس دې